بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم دوستانو رفیلا اميري متاثر دي پنتونو خلا نن بتاسو ته کمپیوټر ساينس باره کې مفصل معلومات درکړم. کمپیوټر ساينس دې چې کمپیوټینګ چې شه ده او دغه څنګه چې شه دي ولې کمپیوټر ساينس ویل ګران دي پروګرامینګ ډولونه دي او خپل څنګه پروګرامر شو او د درس طریقه څنګه یو مسل کول شي دغه سلور کاله په کامیابی سره پې تورسي ویانه دغه سلور کالو په تیرو دو سره څنګه کولی شي چې دا بازار ته وړاندې شي یعنی بازار کې کار وکړي. عموما محصلین چې کله کمپیوټر ساینس شروع کوي نو د کمپیوټر ساینس په معنا په مخ باندې مکمل معلومات نه لري او نه په پوهنتونونو کې ورته درس ورکول کېږي. کله چې دوی خپل سلور کال په پوهنتون کې تیر کړي نو د دفاع دوم لپاره بیا لاره ته ورکوي. اول خو دوی د رشتې په انتخاب کې مشکل لري چې کوم رشتې ته باید لاړ شي. کله چې دوی خپل رشته انتخاب کړي نو مجبور دي بیا لاړ شي شارټ کورسونه ورته شروع کړي. نو دغه شارټ کورسونو په شروع کولو سره دوی تقریبا خپل د سلور کاله وخت هسې ابس تیر کړي او بعضې محصلین چې شارټ کورسونه نه نیسي صرف ډپلوما اخلي نو بیا بیچارهګان بیرته همدغه ورډ ایکسل ته ناست دي په همدغه ورډ ایکسل کې کار کوي. څنګه چې مې مخکې ویل دغه ویډیو د هغه دولسم سم فارغینو او مسلکي خلک لپاره دی چې غواړي کمپیوټر ساینس شروع کړي او هغه کمپیوټر ساینس محصلین چې اوس مهال په پوهنتونونو کې درس وایي او لاره ورته نوي معلوم کړي. نو را به شو دوستانو د کمپیوټر ساینس تعریف ته چې واټ از د کمپیوټر ساینس. کمپیوټر ساینس از د سټڈی آف کمپیوټیشن اینڈ انفارمیشن. د دې تعریف څخه معلومیږي چې کمپیوټر ساینس د ډیټا څخه بحث کوي. د چې کمپیوټیشن څه دی پر روان سلایډونو کې به تاسو ته تشریح کوم. دویم تعریف د کمپیوټر ساینس د سټڈی آف کمپیوټرز ان دیر آرکیټیکچر لینگویج ان اپلیکیشن ان آل اسپیکٹس ایز ویل د mathematical structure that relate to computer and computation. In tarif sakha da malumi ye che computer science the computer the mutale the computer the jodakh aw gb software no aw the computer the yaziki jodakh che barat da data structure se khade bas kare aw bara shu da computer science dream tarif ta che barat la study of computer and computing including their theoretical and algorithmic foundation hardware and software. Computer science the computer na the computing na the algorithm saha the hardware or software saha bas kari. The algorithm the data pa transfer ke aur the data pa paida kawul ke role lari. Aur us bara shu the computing tarif ta che computing che she de aur da hai sang ke kari. Computing is an activity that use computer to manage process and communication information. د کمیونیکیشن انفارمیشن مطلب دغه د ډیټا لیګل دی او زې څخه بل دیتا د کمپیوټر په استفاده سره چې دا تقریبا پندستان کې لري چې عبارت د کمپیوټر انجینرینګ دی کمپیوټر ساينس دی انفارمیشن سیستم دی انفارمیشن ټیکنالوژي دی او سافټویر انجینرینګ دی. د دې تعریف څخه معلومی چې کمپیوټر ساينس نه کمپیوټر انجینرینګ دی نه انفارمیشن سیستم دی ان انفارمیشن ټیکنالوژي دی او نه سافټویر انجینرینګ دی. هر یو ځان ته جلا جلا رشتې دي لکه په بعضو مضامین سره مشابه هم دي. او بل خبره ده چې کمپیوټر ساينس یو فراخ رشته ده چې د دنیا په مختلف پوهنتونونو کې په مختلف کوریکولم باندې تدریسېږي. د بعضې پوهنتونونو فوکس په سافټویر انجینرینګ وي د بعضې په الکتریکل انجینرینګ د بعضې په کمپیوټر انجینرینګ کې او د بازې په نتورک باندې. هم چنان په افغانستان کې هم په دولتي او په شخصي پوهنتونونو کې کمپیوټر ساینس تدریسېږي چې فوکس یې عموما په دریو څانګو کې وي چې عبارت له سافټویر انجینرینګ ډیټا بیس او نتورکینګ دی. چې ته دغه درې څانګو په باره کې تاسو ته په اخرنۍ سلیډونو کې تفصیلي معلومات درکړو. اوس برا شو دي ته چې کمپیوټر ساینس کې څه تدریسېږي. کمپیوټر ساینس په ابتدایي درسونو کې تاسو ته به ډیټا معرفي کوي چې ډیټا څه شی دی څنګه ساس کېږي او څنګه استفاده ترې کېږي. چې د دې لپاره باینري ریپرزنټیشن یا باینري سیستم مضمون تدریسېږي. بل مضمون چې عبارت له ډیجیټل سیستم ډیزاین دی چې څنګه لاجیک د ریاضي سره یو ځای ډیټا انتقالوي. بل نتورکینګ دی او بل پروګرامینګ هم تدریسېږي. بل کمپیوټر ګرافک دی چې څنګه ډیټا ویژوالایز کیږي. او بل د کمپیوټر ساینس په ویلو سره تاسو به په دې باندې هم پوه شئ چې کوم ډیټا کمپیوټ کیږي او
کوم ډیټا نه کمپیټ کیږي او دا به تاسو پروف کوئ هم. بل دا چې هاو ټو سالو پرابلم افیکټیولی لپاره تاسو ته د ډیټا سټرکچر او الګوریتم تدریس کیږي. بل مضمون تاسو ته پروګرامنګ تدریس کیږي چې څنګه الګوریتم او ډیټا سټرکچر په پروګرامنګ کې امپلیمنٹ کیږي. چنان امپلیمنٹ اینڈ ایوالویٹ یور سولوشن لپاره ڈسکرپٹیو سٹرکچر هم تاسو ته تدریس کیږي. آخر کې تاسو ته بدا هم تدریس کیږي چې کمپیوټر څنګه چلن کوي چې دې لپاره د کمپیوټر آرکیټیکچر مضمون تاسو ته تدریس کیږي. اوس به راشو دې ته چې ولې کمپیوټر ساینس ویل ګران دي. یوه خبره په یاد ولري دوستانو چې د دې مقصد دا نه دی چې تاسو زړه د کمپیوټر ساینس نه تور کړو، بلکې هدف مې دا دی چې تاسو مکمل آمادگی سر کمپیوٹر سائنس پر کمیابی سر اخلاص کرے اور کار لاستہ راؤ. یو خبر پہ دلری چی کمپیوٹر سائنس یو لا رشتو خدے چی دنیا کے دا سیکنڈ ٹاپ ڈگریانے کی رازی چی روزانہ اپڈیٹ کی گئی عمدہ سے مخی تزی چر دسو کمپیوٹر سائنس صحیح لوستلے بھی اس کے لئے اوزگار نہ پاتی کی گئی. نورازو دوستانو یو په یو تاسو ته زه تشریح کوم چې ولې کمپیوټر ساینس ویل ګران دي. اول پروګرامنګ دی چې یو له سختو مضامینو څخه دی چې هم چنان په مکتبونو کې درس نه ورکول کیږي. بله خبره دا ده چې ګروپي کارونه هم په کې ډېر کم رول لري، لهذا پروګرامنګ ډېر دقت غواړي ترڅو ولوستل شي. دویمه خبره دا ده چې د کمپیوټر ساینس محصل په کار دی چې انجینئرنگ مائنڈ یا ذہن لری اسمارٹ ٹیچ اسمارٹ کارو کی نو شان بیا دی وی نو کنسپٹ بیا دی وی دا نو کنسپٹ با امپلیمنٹ کوي. بل ورا شو دریم تا چې عبارت ل سلف لرننگ څخه دی. عموما کمپیوټر ساينس نظری تدریسی کی عملی کار به خپل یادوي، نو مجبورې چې دا عملی کار زده کول لپاره کله به انټرنیټ پر فسیلټوي کله به کتابونه ور فسیلټوي چې دا کار هر چا ته آسان نه دی. بل موضوع چې د عبارت د پرسنالټی څخه دی چې کمپیوټر ساینس لوستل ذهني تمرکز ته ډېر ضرورت لري، چون کله نه کله داسې وخت هم پیښیږي دوستانو چې تقریبا یو مشکل یو وړه مشکل هم په درې ورځو کې هم نه حلیږي چې دغه حوصله غواړي او دغه حوصله هر څوک نشي زغملی. بل موضوع دا دی چې د کمپیوټر ساینس محصل مینجمنٹ نشی کول، ځکه یو ټاسک کیدی شي په دوو ورځو کې خلاص کی، کیدی شي په نیم ساعت کې خلاص کی، یا کیدی شي په لس ورځو کې خلاص کی. بل موضوع دا دی چې د کمپیوټر ساینس زیاتره مضامین ټیکنیکل دي، چې دغه ټیکنیکل مضامین هر چا ته ویلې آسان نه دي. د کمپیوټر ساینس محصل عموما لایف سټایل نسبتا نورو ته فرق کوي، ځکه چې کمپیوټر ساینس ډېر خواري او محنت غواړي. نو عموما د یارانو د دوستانو نه د فامیل نه اکثرا لري. او آخري مهم پوینټ په کې دا دی چې د کمپیوټر ساینس محصل هماغسې شاګرد پاتې کیږي تر هغې چې د ټیکنالوژي ده، او ټیکنالوژي ورځ په ورځ باندې ترقي کوي او اپډیټ راځي. نو کمپیوټر ساینس محصل مجبور او مکلف دی چې ځان اپډیټ وساتي. اوس به راشو د افغانستان د کمپیوټر ساینس سیستم ته چې عموما محصلین درې رشتې ته انتخابیږي یا درې رشتو سایټ ته ځي، چې عبارت ده سافټویر انجینئرنګ یا پروګرامنګ، ډیټابیس دی او نیټورکینګ دی. په نورو هیوادونو کې سافټویر انجینئرنګ چې دی عبارت ده سافټویر پروسس، سافټویر ډیزاین، سافټویر منیجمنټ څخه عبارت دی، چې دغه کنسپټ پروګرامر ته ورکول کیږي او هغه کوډینګ کوي. خو په افغانستان کې دغه سافټویر پروسس، سافټویر ډیزاین، سافټویر مینجمنٹ، ډیټا بیسز او کوډنګ دا به ټول خپله تاسې کوئ چې دې ته آل ان ون وایي. ورشو د سافټویر انجینئرنګ یا پروګرامنګ څانګو ته چې عبارت له درې څانګو څخه دی، چې ویب اپلیکیشن ډیولپمنټ دی، هغه اپلیکیشنونه چې په براوزر کې رن کیږي، ډیسکټاپ اپلیکیشنونه دي چې په سټنډ الون ون یو کمپیوټر کې رن کیږي، او بل موبایل اپلیکیشنونه دي چې عبارت له انډراید او آی او ایس څخه دی، چې تقریبا د ویب اپلیکیشنونو او موبایل اپلیکیشنونو بازار ښه دی. خبره چې هیر مې نشي، یو اپلیکیشن د دوه برخو څخه جوړ شوی چې عبارت له بکن څخه چې کوډنګ دی، او بل فرنٹ اینڈ څخه دی. چې مې په مخکېنی سلایډونو کې ویل، په افغانستان کې که تاسو چېرته دلته ډیولپمنټ کوئ، نو
مجبور استه چې په دو برخو کې چې عبارت له فرنٹ اینڈ او بیک اینڈ څخه دی کار وکړي. بل خبره دا ده چې ویب اپلیکیشنونو کې ویب سایټونه هم راځي او بیا په ویب سایټونو کې گرافک کارول کیږي. که چېرته ستاسو انتخاب پاینده کې له خیره ویب اپلیکیشن وي، زما نظر تاسو ته دا ده چې تاسو ورسره گرافک ډیزاینینګ هم شروع کړئ، ځکه چې د گرافک ډیزاینینګ په یادولو سره تاسو د رنګونو په تشخیصولو کې، د بینر په جوړولو کې، د لوګو په جوړولو کې تاسو سره مرسته کوي. بله خبره دا ده که چېرته تاسو فریلانسینګ کوئ، امکان دې شته چې تاسو ته کمپنی خپل برانډینګ هم درکړي او خپل ویب اپلیکیشن یا ویب سایټ هم درکړي. نو په دې سره که چېرته تاسو د ګرافیک ډیزاین سکل لرئ، نو د ګرافیک ډیزاینر لپاره تاسو ته به ضرورت نه وي. اوس به راشو ګرافیک ډیزاینینګ ته، لږ معلومات به تاسو ته زه درکړم چې دغه ګرافیک ډیزاینینګ کورسونه چې کوم دي په کمپیوټر ساینس پوهنځی کې تاسو ته درس نه ورکول کیږي. نو په لحاظ دغه کورسونه تاسو به شخصي یا سلف سټڈی به کوئ، یا که کوم کورس ته ضرورت وي نو کولی شئ چې کورسونه استفاده وکړئ. دا انشاءالله تاسو یاد کړي. زما پلان هم دی چې خپل چینل کې ګرافیک ډیزاینینګ ریلیټډ چې کوم سافټویرونو تدریس دی هغه به هم انشاءالله اپلوډ کړم. نو د ګرافیک ډیزاینینګ درې مشهور سافټویر دي چې عبارت له اډوبي فوټوشاپ، اډوبي الستریټر او اډوبي ان ډیزاین دی. اوس به راشو دوستانو زما له شخصي تجربې څخه چې څنګه تاسو کولی شئ یو ویب اپلیکیشن ډیولپر جوړ شئ. نو دلته سلایډ کې مې تاسو ته بعدې کورسونه لست کړي چې یو په یو باندې تاسو ته زه تشریح کوم. د ویب اپلیکیشن ډیولپر د پروګرامر لپاره یا چې څوک کمپیوټر ساینس لولي د هغې لپاره مست ضروري دی چې انګلیسي باندې ښه تسلط ولري، ځکه چې نن سبا کوم مواد چې په انټرنیټ کې پیدا کیږي انګلیسي باندې ده، ځکه چې انګلیسي ژبه یو جامع ژبه ده. نو کولی شئ چې په آسانۍ سره تاسو د کمپیوټر ساینس ریلیټډ ډیټا چې کوم دی هغه سرچ یا پیدا کړئ. بله دا چې اکثرا محصلین دې نه یریږي چې کمپیوټر ساینس کې ډیر ریاضیات دي، او زه تر یو حده پورې دې سره موافق یم، لیکن د بیسک پروګرامینګ لپاره تاسو ته دغه حساب کافی او شافی دی چې صرف په حساب باندې تاسو پوه شئ، بس تاسو کولی شئ چې اپلیکیشن ډیولپمنټ کې کار وکړئ. له مضامینو څخه عبارت د پروګرامینګ کانسپټ دی چې عموما په پوهنتونونو کې د پروګرامینګ کانسپټ لپاره سی پلس پلس درس ورکول کیږي، چې دې سره تاسو د پروګرامینګ بیس باندې چې پروګرامینګ دی چې ډیټا ټایپ چې دی، لوپ چې دی، اری چې دی، ټول مکمل معلومات تاسو ته په همدغه پروګرامینګ کانسپټ کې درکول کیږي. بل ضروري سبجیکټونو څخه عبارت له ډیټا بیس مینجمنټ کانسپټ دی چې دې کې تاسو ته ډیټا بیس په حقله باندې تاسو ته معلومات درکول کیږي چې ډیټا بیس څه دی، څو ټایپ ډیټا بیس لرو، ریلیشن څه دی، ای آر ڈی ډیزاین دی، نارملایزیشن دی، ټول مکمل تاسو ڈیٹا بیس مینجمنٹ کانسیپٹ کے لولے. بل ضروری سبجیکٹونو څخه سافٹ ویئر انجینئرنگ دے چې د کې تاسو ته د سافٹ ویئر پروسیس، د سافٹ ویئر ڈیزائن، د ای آر ڈی، ڈی ایف ڈی دغه موضوعات د کې تاسو ته پوهنتون کې درس ورکول کیږي. پورتنی درې سبجیکټ درې واړه کانسیپٹ دي چې د یو پروګرامر لپاره د افغانستان په بازارونو کې د اپلیکیشن ډیولپمنټ لپاره دغه کافي او شافي دي. بل کانسپټ نه بعد دوستانو دغه اپلیکیشن راځي په فرنٹ اینڈ ډیزاین لپاره. دغه فرنٹ اینڈ ډیزاین لپاره تاسو ته په پوهنتونونو کې د ایچ ټی ایم ایل درس ورکول کیږي. ایچ ټی ایم ایل نه پس سی ایس ایس تر یو حده پورې تاسو ته درس ورکول کیږي، بیا ورپسې جاوا اسکرپټ. دې نه پس دوستانو تاسو ته یو پروګرامینګ لینګویج چې نن سبا د پی ایچ پی بازار ګرم دی، پی ایچ پی درس ورکول کیږي. خو بعضې پوهنتونونو کې ایس پی، خو د ایس پی دور فی الحال ختم دی، څوک ایس پی کې کار نه کوي. دغه پی ایچ پی د ډیټا بیس لپاره ایس کیو ایل سرور څخه استفاده کیږي. پورتنی شپږ سبجیکټ تاسو ته ډېر بیسک تدریسیږي، نو غواړئ چې تاسو اډوانس یاد کړئ، نو د انټرنیټ څخه په استفادې سره کولی شئ چې د دې شپږ مضمونونو اډوانس درسونه یاد کړئ. دا باقي سبجیکټونو چې تاسو ته مې دلته لیکلي د نن سبا اپډیټ بازار ریکوایرمنټ دغه سبجیکټونه دي چې عبارت له نوٹس، ریئیکٹ، بوٹسٹرپ،
او لاراویل وردپرس څخه ده. دا و د ویب اپلیکیشن ډیولپمنټ په باره کې معلومات. اوس به راشو د ډیسک ټاپ اپلیکیشن په باره کې تاسو ته معلومات درکړم، څنګه چې مې مخکې د انګلیش باره کې تاسو ته ویلې، همشان د پروګرام کنسپټ باره کې تاسو ته معلومات وړاندې کړه، او همدغسې د ډیټابیس مینجمنټ کنسپټ معلومات مې درکړه، او هم د سافټویر انجینرینګ کنسپټ معلومات مې تاسو ته په پورتنی سلایډ کې ورکړه. د ډیسک ټاپ اپلیکیشن ډیولپمنټ لپاره، د فرنٹ اینڈ ډیزاین لپاره، یعنی پروګرامنګ لپاره، یو له پروګرامونو څخه چې برته سی شارپ یا جاوا یا پیټون دی، هغه به تاسو یادوي. د ډیسک ټاپ اپلیکیشن نه پس را به شو د موبایل اپلیکیشن ډیولپمنټ. تاسو انډراید سایټ ته دی نو جواب یادوي، او که چېرته تاسو آی او سایټ ته دی نو د ابجیکټ سی یا سویفټ سایټ ته بځئ. د سافټویر انجینرینګ موبایل اپلیکیشن نه پس را به شو د ډیټابیس ډیولپمنټ یا ډیټابیس څنګ ته، چې عموماً په ډیټابیس څنګ کې هم دغه درې څلور مضمونونه چې دي دا درس ورکول کېږي. دغه نور مضامینو سره سره تاسو ته به ډیټابیس اډمنسٹریشن او آر ڈی بی ایم ایس آبجیکٹ ریلیشنل ډیټابیس مینجمنٹ سسٹم څخه عبارت دی. ډیټا ویئر ہاؤسنگ چې دا تقریبا جلا څنګه د ډیټا مائننګ دی، ډسٹریبیوټ ډیټا بیس دی، چې دغه کورسونه تاسو ته درس ورکول کېږي. ډیټا بیس څنګه یې همچنان آنلاین پیپر هم لري، چې زما شخصي نظر تاسو ته دا دی چې چېرته غواړي ډیولپمنٹ وکړي نو ویب اپلیکیشن ډیولپمنٹ سایټ ته لاړ شي. کچرته بیا تاسو کچرته ستاسو علاقه همچنان ډیټا بیس سره، نو تاسو کولی شئ دغه ډیټا بیس تاسو شخصي کورسونو کې او آنلاین پیپر هم ورکړي، نو هم کولی شئ چې دغه کور شي. دا ډیټا بیس څنګه نه پس را بچو نیټورکینګ سایټ ته، چې انټروډکشن ټو نیټورک اینڈ ویل نیټورک ون ټیکنالوجی نیټورک سسٹم اینڈ پروگرامنگ ٹیلی کمیونیکیشن سسٹم، دا هم په کمپیوټر ساينس کې تاسو ته درس ورکول کېږي. کچرته دې سره کچرته تاسو غواړئ اډوانس ته لاړ شئ نو د نیټورکینګ آنلاین پیپر ورک دی. دوستانو په پورتنی سلیډونو کې تاسو ته مې د ویب اپلیکیشن ډیولپمنټ لپاره بعض سبجیکټونه لیست کړي وو. کچرته غواړئ تاسو اډوانس ته لاړ شئ نو دغه مضامین هم په پوهنتونونو کې تاسو ته درس ورکول کېږي، نو کولی شئ دغه سبجیکټونه هم په غور او دقت سره تاسو ولولئ. دا و د کمپیوټر ساینس مکمل او مفصل معلومات چې تاسو ته ما وړاندې کړل. که چېرته کوم پیشنهاد کوم سوال لرئ، کولی شئ ما ته د همدغه ویډیو په کمنټ کې پرېږدئ، انشاءالله زه به تاسو ته زر تر زره ستاسو د سوال جواب وړاندې کړم. آخر کې د نورو ویډیوګانو لپاره زما چینل سبسکرایب کړئ او د بیل بټن کې کاږئ. تر بیا مو په خدای سپارم. الله پامان.